السلام علیکم ملګرو، زه یم تاسو ورور، تاسو ملګری یم یا اکرمالي. تاسو ګورئ زموږ د یوټیوب چینل اکرمالي 107. امید ساتم چې ښه به یې د ژوند په خیر خوشحالو کې به یئ. نن در سره ډېر د تکړه شاعر، ځوان شاعر چې د پښتون وطن سره یې مینه ده، د پښتنو سره یې مینه ده، د ډېر محترم جمشید صدف صاحب یو غزل شریکومه. امید ساتم چې ټول کتونکي اوریدونکي به ترې خوندونه واخلي. د غزل نه مخکې دغه یو دوه شعرونه د هغوی ډالۍ کومه. ښاغلی وایي چې ګلونه د غانټول په پسرلي راوړه او راشه، ګلونه د غانټول په پسرلي راوړه او راشه، د ځان سره زما د لاس بنګړي راوړه او راشه. زما د پښتنو په سیمه هر خواته ماتم دی، زما د پښتنو په سیمه هر خواته ماتم دی، اختر چې راځي نو خوشحالي راوړه او راشه. او دغه غزل دی د ملګرو په فرمایش باندې. ما د مینې په بازار ځان سره بوزه، ښه پوره مې په سینګار ځان سره بوزه. ما د مینې په بازار ځان سره بوزه، ښه پوره مې په سینګار ځان سره بوزه. یوه کونډه لار کې ناسته و جړل یې، دا بچی مې دی بیمار ځان سره بوزه. یوه کونډه لار کې ناسته و جړل یې، دا بچی مې دی بیمار ځان سره بوزه. او شعر دی پکې چې بے وقوف کسل کسوی فضل دی، بے وقوف کسل کسوی فضل دی، یو پورا دی خو خیار ځان سره بوزه. رقیبان دی وی ولاړ پروا می نشتا، خخ کار می نن پجار ځان سره بوزه. رقیبان دی وی ولاړ پروا می نشتا، خخ کار می نن پجار ځان سره بوزه. د ژوندون پلار یوازې یم صدفه، د ژوندون پلار یوازې یم صدفه، ما د ژوند په دغه لار ځان سره بوزه. او ښه پوره مې په سینګار ځان سره بوزه.